أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وأدراك ما القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. سورة القدر مكية وهي 5 آيات. سورة القدر مکی سورت مکہ مکرمہ کی نازل شوی دے او 15 آیاتون دی. پا رمضان المبارک کی یو شپه ده چې دغه شپې ته لیلة القدر وی د قدر شپه. دغه شپه د ډیر خیر او برکت شپه ده. او قرآن پاک کې الله فرمایي چې دا د 1000 میاشتو نه افضله ده. نو 1000 میاشتې چې دي نو دا 3 کاله او 4 میاشتې جوړېږي. 3 کاله او 4 میاشتې. نو هغه بنده به ډېر خوش قسمته وي چې د دې شپې عبادت یې نصیب شي. نو که یو بنده په دغه شپه کې عبادت وکړه لکه چې د 3 کاله او 4 میاشتو نه زیات عبادت کې تیر کړی. اوس دا زیات مقدار نه دی معلوم چې څونه زیات. خیر من 1000 شهر بهتر دی. نو څونه بهتر دی؟ 2 ځله 3 ځله 100 ځله 1000 ځله څونه بهتر. نو دغه مقدار الله ته معلوم دی. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نا روایت تے کہ پیغمبر علیہ السلام دا شب قدر فضیلت بیان کرے لے وی اللہ زما امت تا دا مہربانی ور کرے دا کہ نور امتون تے دا نر ور کرے. دا شب قدر دی امت لا اللہ ور کرے دا اور نور امتون تا لیلۃ القدر نر ملو. اس پدې کې مختلف روایات دي چې دا انعام په کومه وجه الله دې امت له ورکړ. نو بعد احادیثو کې راغلي دي چې پیغمبر علیه السلام د پخوانو امتونو د عمرونو ذکر وکړ چې ډېر ډېر عمرونه او د پیغمبر علیه السلام د امت عمرونه کم دي. نو که دوی نیک اعمال یو شان ټول عمر کوي هم ناممکنه ده چې د پخوانو امتونو د عبادت ثواب ته ورسیږي. پخواني عمرونه زیات وو. لکه د نوح علیه السلام د 1000 کالو نه 50 زیات کلونه عمر وو. 1050 سال عمر وو. نو چې عمر ډېر دی او نیک عمله دی نو ښکاره خبره چې ډېر عبادت یې کړی دی. او د پیغمبر علیہ السلام د امت عمر خو 80 یا 80 کاله. نو دې کې چې دې ډېرم زور ولګوي نو هغه پخوانو امتونو مقدار نشي پوره کولی د نیکو اعمالو. نو پیغمبر علیہ السلام غمجن شو. نو دا خدا الله نیازبین پیغمبر دی. نو الله ورته وایي ستا د امت له به یوه شپه ورکړمه او چې د یو شپه کې عبادت وکړي نو پخوانو قومونو هغه ډېر ډېر عمر عبادتونه د هغې نه به یې زیات ثواب وشي. نو خپل پیغمبر یې پرې خوشحاله که په دې باندې.
الله پاک په دې شپه ورکولو د پیغمبر علیه السلام غم لري که خفقان یې لري که اوس یو لیلة القدر د 83 کاله او 4 میاشتو نه افضل دی نو که یو بنده ته په خپل ټول عمر کې 10 ځله لیلة القدر ملو شي په مختلفو کلونو کې یو بنده ته فرض که 10 کرته هم لیلة القدر ملو شو نو د ثواب به څومره لکه چې 833 کاله او 4 میاشتو نه زیات عبادت تو کو 10 کاله خو لږ دي بنده له چې خدای عمر ورکړي نو د بلوغ نه تر مرګه پورې 10 کاله خو نه دي چې د 15 کاله یو بنده دی نو د 15 کالو بالغ شو د دې 15 نه اخواته د 15 پورې دا ټول کلونه هر کال پکې لیلة القدر راغلی دی نو دا فرض که موږ وایو چې 10 کاله ورته لیلة القدر ملو شو نو 10 شپې ملو شوې نو یو شپه 83 کاله او 4 میاشتې ده نو د 10 شپو مقدار 833 کاله او 4 میاشتې جوړ شو نو د دې نه زیات کامل عبادت کې تیر کړ بعض روایاتو کې دي چې پیغمبر علیه السلام د بني اسرائیلو د یو بزرگ ذکر وکړو چې 10 میاشتې د الله په لار کې جهاد کو د ورځې به جهاد کو او د شپې به عبادت کو صحابه کرامو چې وره نو ډېر زیات خفه شو چې دې سړي خو ډېر عبادت کړ خو موږ د ته رسېدی نه شو د هغه په خوشحالۍ خفه نه دي په خپل کم نصیبۍ خفه شو چې زموږ دومره کم نصیب چې دومره خو به موږ ونه کړي شو په ځان خفه شو نو الله پاک دا کمی پوروالی ورته کوي وایي دا یو شپه به دله درکړمه نو چې په یو شپه کې عبادت وکړي نو د دغه سړي د عبادت د هغه 1000 میاشتو عبادت نه به زیات ثواب پرې وګټي بل روایت کې چې پیغمبر علیه السلام د بني اسرائیلو د پیغمبرانو ذکر کړی دی د ایوب علیه السلام د زکریا علیه السلام د حزقیل علیه السلام او یوشع علیه السلام چې اتیا کاله عبادت کې لګیو او د سترګو د رب عمر ساعت نافرمانی نه ده کړې نو صحابه کرام دې خبرې ته حیران شو چې دا اتیا کاله عبادت کړي د سترګو رب عمر ساعت نافرمانی نشته دا خو ډېر لوی عبادت دی ډېر لوی اجر ثواب به ګټلي نو جبرائیل علیه السلام راغی او د سورة القدر آیتونه راوړل نو دې کې دا مختلف روایات راغلي دي چې دا انعام خصوصي طور د پیغمبر علیه السلام امت ته الله پاک ورکړی دی نو ډېر بزرګان خدای پاک داسې پیدا کړي دي چې د بلوغ نه تر مرګه پورې یو ظلم کې نه لیلة القدر خطا شوی نه دی هر کال یې بیا موندې دي عبادت یې کړی دی اوس دا لیلة القدر دا کومه شپه به وي نو دې کې 40 یا 50 اقوال راغلي دي 40 50 اقوال دي چې دا فلانې شپه ده او فلانې شپه ده خو په دې رمضان کې په دې اخرو 10 شپو کې لیلة القدر به وي مختلف کېدی شي کله به یوه وي کله به بلې کله به بلل په رمضانونو کې دا بدلیږي را بدلیږي دا شپه خو دا ناتکې شپې دي طاق شپې 21 30 25 28 او یو کم 10 زیات احتمال لري چې په دې شپو کې ده او بیا زیات امکان دار چې دا په 28 رمضان باندې
عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام را تو فرمائل کہ لیلۃ القدر پا لسو اخر رمضان کے الٹوا دا لیلۃ القدر دا رمضان اخری لسو شپو کی تلاش کا. اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ فَاطْلُبُوهَا فِي الْوِتْرِ مِنْهَا پدے ناتکیش پو کے طلب کا. لیلۃ القدر پدی کی چھ عبادت تپارا یو بندہ ادرے دو زالت طول گناہوں بے اللہ معاف کی. لیلۃ القدر کے فرشتے راضی اغا فرشتے چھ پا سدرۃ المنتہا کی وی ادا جبرائیل علیہ السلام سر ازمہ کے تراجی او پا دے ازمہ کے چھ کم خلق عبادت کے مشغول دی ناغی تا سلام کئی. سبت قسمت خلق شتا چھ اغی تا فرشتے سلام نکی او دا دیش پہ اغا برکت ہوتا نملائی دا سے امشتا چھ بد قسمتی ہے وی لیلۃ القدر پر آگو تک ثواب اونا بخلی شو. وی تہی دستان قسمت را چسود از راہ برے کامل کہ حضر از آب حیوان تشنم عارض سکندر را. دا بد قسمت خلقو بد قسمت تے سپیر خلق دی رہبر کامل و تملو دے. وی حضر علیہ السلام سکندر سر تلے آب حیات پورے تلے وہ ساس کے بیم نے جس کے لئے آب حیات چس کے لئے طول عمر وجب دے وہ ساس کے بیم نے جس کے لئے وہ بہت طرح سے دلی دے اس کے لئے نہیں کرے. دا آب حیات نا زیاد بہترین لیلۃ القدر دے پا یو بندر آگو دا پا کہ برکت حاصل نکا سبت قسمت ہے جدا بد قسمت وسو کی چے لیلۃ القدر غل عظیم نعمت راگو دا پا کہ برکت ونشا او چی شونڈے راگئے پیدا آگا کس دے جدا شراب و عادت تے لیلۃ القدر راگو خدا تا پا کہ ثواب میں لونشو بخنو نشو دا آگا کس دے جدا خنزیر وقی خوری حرامی خوری دا آگا کس دے چے مور پلاتے خفری دا آگا دو مسلمانان دی چی یو بل سر دشمنی و طرفگنی دا راضی نامہ نکی جوڑا نکی پدیش پاگا نبخلی کی. دا آگا خلق دی چی دا پرتوک پینسی اتم رخلتی چی گیٹے پوٹی دی دیکھے کما مزر چی دا پینسی دا پسی پزمہ کرا کیشی پا لیلۃ القدر کی پاکی بخلی کی گی نا نستا دی پینسو سفید اکڑا کہ پزمہ کرا کیش دا ارد پینسی او پزمہ کرا پسی را کیشی او دا پندو لانی دی گیری او نور جامی دی نوی او پندی نشلی دا پینسی نشلی دی دڑی رو خور دا داسا دا کم ڈوال لی گناہ بے لذت بے خوند گناہ دا. پا لیلۃ القدر کی طول امت دیر لوے برکات حاصلی گی و صحبت بخت پا کداسی چاویتنا حاصلی گی زرون صفا ساتل پکار یو بل تدر کی خیری مساتے کپا کور کیو کپا ہر دی رازی نامے یو بل سرو کے تے خدای کو بخی دشمنے طرف گنے پرے. قرآن پاک لوح محفوظ کے محفوظ ہو او دا دغ دینا اللہ پاک پا لیلۃ القدر کے لوح محفوظ نا دنیای اسمان تا راکوس کو. نو دا قرآن دا عظمت تا پارا کہ پدیش پاک راگلے دا کافی دلیل دی. قرآن پاک میں عظیم دی خدا شپن پہ عظیم اشوا مدیش پاکی با نورم برکاتی کو یو برکت پاکی دا قرآن نازلی دی.
انا انزلناه في ليلة القدر وما ادراك ما ليلة القدر. تا تصفت لگی دا ليلة القدر سشیره اے اوریدن کی استا شوق زیادی تا تصفت لگی ليلة القدر سشیره پدے کہ سمر خوبے دی سمر فضیلتون دی یو فضیلتون ذکر کی کہ ليلة القدر خیر من 1000 شهر. ليلة القدر دا یوشپا دا زرو میاشتو دا عبادتنا افضل لا اوز دا زیادت مقدار یو اللہ تا معلومی چی سونا زیادتا افضل لا. تنزل الملائکتو عام فرشتے پدیش پکی نازلی گی. عام فرشتے پدیش پکی نازلی گی والروح او خاص فرشتے یا جبرائیل علیہ السلام اغم پدیش پکی دنیا ترازی. دے لیلت القدر تا لیلت القدر ولی وی نو دا قدر پا پختو کی یو معنی عزت تے او دا دوار لفظ خلق یوزیوی قدر عزت. قدر او عزت یوزیوی لکی گی. نو تے بندتا اللہ پاک قدر ورکڑی دے عزت ورکڑی دے. او یو معنی تنگوالی دے. سورة الفجر کے اللہ فرمائی وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ. کم بندہ چا اللہ پہ امتحان کی فَقَدَرَ عَلَيْهِ نو تنگ کی پدبان رزقه رزق. قدر علیہ رزقه رزق پہ تنگ کی نو قدرہ تنگوالی توئی. نو دا قدر تا لیلت القدر تا لیلت القدر زکوئی چی پا دیزمکا کی چی سرد دی دا دیر فراخ دنیا دا پا فرشتی پا دمر گن تعداد کرایشی چی دا ازمکا تنگ شی دا قدم کی خودو زیپی نی ازمکا تنگ شو دا زکا دیتا لیلت القدر وی. فقدر علیہ رزقه کی قدر پا مانا دا تنگوالی دنو دے لیکن دا لیلت القدر پا مانا دا تنگوالی چی والی ازمکا تنگ شو دا. او دا قدر پا مانا دا تقدیر دے یعنی پتیش پکے دا دے مخلوق پا بارک چا اللہ کم فیصلے کری دی اگر دا تقدیر ازلی فیصلے فرشتوں تا حوالہ کی چا پا دے کال کے بس سوک مری سوک با پیدا کی گی دا چا با وعدہ کی گی دا چا با کویدن کی گی سوک با حج لدی سوک با عمرے لدی دا طول لدینا علاوہ چا سمرہ کارون لی اگر دا تقدیر فیصلے پدیش پاکی فرشتوں تا حوالے کی گی نتکوتا لیلت القدر ہوئی. او قدر پمانا دا عزتم دے ولی وتا لیلت القدر ہوئی وی دا زکا چا دیش پاکی دے انسان اللہ یو قدر و عزت ورکڑی دے. دا انسان دا پیدایش نمک کے اللہ فرشتوں دا خبر ورکڑو انی جاعل فی الارض خلیفہ اللہ اسمک کے خلیفہ پیدا کو. فرشتوں وتے اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء دا سے مخلوق پیدا کے فساد بکی خون ریزی بکی. نگورا اول کی دتا فرشتوں در نفرت کرے دے انسان فرشتوں در نفرت کو دے بخون ریزی و فساد کی فکوئی. او عام انسان کہ پا دنیا کے پیدا کے دو نو دا پیدا کے دو نمخ کے دے دا نطفے پا حالت کیو نو پا دا وقت کے دا نمور پلارم نفرت کرے دے کہ دا نطفہ پا جامع پریوتوی جامعیم پلیت شوی او کہ پا بدن پریوتوی بدنم پلیت شو نو دمرا دا نخل کو نفرت کیو چی جامعیم پلیت شو بدنم پلیت شو. خود دین رستو دا دغی منین چی اللہ پاک تا جوڑ کرلے
ښکلی شکل صورت یې درک نو د مور پلار مینه محبت یې دومره درک چې ستا په کدو مړېږي نه ستا په ښکلولو په چپولو باندې مړېږي نه دومره یې خوښ شولې او نن چې د محمد رسول الله امتی شولې او الله د عبادت توفیق درک نو هغه فرشتې چې ستا د پیدایش نه مخکې وایي اتجعل فیها من یفسد فیها ویسفک الدماء هغوی نن راځي معافي غواړي معذرت دپاره راغلی دي تا له نن الله دومره قدر درکړی دی دومره عزت یې درکړی دی چې فرشتې راځي او خپل معذرت پیش کوي نو په دې وجه باندې دې ته لیلة القدر وایي وما ادراک ما لیلة القدر لیلة القدر خیر من الف شهر د زرو میاشتو نه افضل ده تنزل الملائکتو عام فرشتې پکې هم راځي والروح روح هم په دې شپه کې راځي روح نه مراد روح القدس جبرائیل علیه السلام دی چې په دې شپه جبرائیل علیه السلام راځي فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ فرمائی وہی جبرائیل علیہ السلام پدیش پر آجو پدے کوسو کی گرزی را گرزی وہی دا قول زیاد صحیح ہے دا جبرائیل علیہ السلام دا افضلیت دا وجنا دا عام فرشتون رستو دا ذکر راغلے رہی اور دویم قول پدے کے دارے والروح دا روح نه مراد یو لویه فرشته ده چې تمام اسمانونه او تمام ځمکې د هغه په مخ کې د یوې نوړۍ حیثیت نه لري دومره غټه فرشته ده چې اووه اسمان او اووه ځمکې د یې خولې کې ورواچې د نوړۍ نه وروه دومره غټه فرشته هم په دې شپه باندې راځي او دریم قول پکې دا دی چې د دې روح نه مراد د فرشتو یو خاص جماعت دی چې عامو فرشتو ته بغیر د لیلة القدر نه ښکاره کېږي نه داسې فرشتې دي چې بغیر د لیلة القدر نه عامې فرشتې ویني نه نو دغه فرشتې خاص هغوی هم لیلة القدر کې دنیا ته راځي څلورم قول په دې کې دا دی چې دا یو خاص مخلوق دی چې خوړل څکل کوي خو فرشتې هم نه دي او انسانان هم نه دي او پنځم قول پرې کې دا دی چې عیسی علیه السلام هم دې دنیا ته راځي عیسی روح الله هغه هم په دې شپه باندې دنیا ته راشي او د پیغمبر علیه السلام د امت د عباداتو ننداره کوي دا کارنامې ګوري شپږم قول پرې کې دا دی چې د دې روح نه مراد یو خاص رحمت دی فرشتے هم راشي خو بس خصوصي رحمت هم دنیا ته راشي حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چې پیغمبر علیہ السلام فرمائی چې په لیلة القدر کې جبرائیل علیہ السلام د فرشتو د یو ډلې سره راشي او چې کم بنده په ذکر کې مشغول وي نو هغه ته د رحمت دعاګانې کوي جبرائیل علیہ السلام راځي او دعاګانې ورته کوي او دا راتلل دی باذن ربهم د رب په حکم باندې من كل امر سلام مظاهر حق کې لیکلي دي چې دیش په باندې فرشتې پیدا شوي هم دي او په دې شپه کې د آدم علیه السلام خوره هم راجمع شوې وه او په دې لیلة القدر کې په جنت کې ونې هم الله برابر کړي دي او په دې کې دعا ډېره قبلېږي در منصور کې لیکلي دي چې عیسی علیه السلام په دې شپه کې اسمان ته تللی دی او په دې شپه د بني اسرائیلو توبه قبوله شوې ده
نو دا شپه د ډېر لوی فضیلت شپه ده، ډېر لوی خیر او برکت په دې شپه کې الله پاک را لېږلی دی. او دا شپه داسې نه چې یو ساعت ته او پړق شو رڼا شو لاړه تېره شوه، داسې نه ده. د ماښام نه واله تر سبا بانګه پورې یو شانتې دا برکات دي. دا بعضې بندیان وایي چې بس د معراج شپه را باندې راغله او سپینه رڼا نیولې او پړق کړو، سجده مې وکړه او دوا مې وکړه. نو دا یو پړق ساعت نه دی، د ماښام نه تر سبا پورې یو شانتي دي. انا انزلناه فی لیلۃ القدر، بے شک من قرآن پاک نازل کړی دی فی لیلۃ القدر، پشپه د قدر کې نازل کړی دی. وما ادراک ما لیلۃ القدر، تا ته څه پته لګي چې دا لیلۃ القدر څه شی دی؟ تا ته څه معلومه ده چې لیلۃ القدر څه شی دی؟ لیلۃ القدر خیر من الف شهر، یو لیلۃ القدر دا د قدر شپه خیر ډیره بهتره ده من الف شهر د زرو میاشتونه، خیر ډیره بهتره ده. دا ډیروالي مقدار الله ته معلوم دی. انا انزلناه فی لیلۃ القدر، بے شک من نازل کړی دی دا قرآن په لیلۃ القدر کې. لوح محفوظ نه دنیاوي اسمان ته راغی او بیا په لیلۃ القدر کې د دې پیغمبر علیه السلام ته د یو آیاتو دوه آیاتو به وقت ضرورت د نازلېدو شروع عمده دغه نه شوې ده، تقریبا 30 کاله کې نازل شوې دي. 30 کاله موږ وایو خو دا پورا 30 نه دي، کسر استو لپاره 30 وایو. 22 کاله 15 میاشتې او څوارلس ورځې کې قرآن نازل شوی دی. خو جبرائیل علیہ السلام به څو ځله پیغمبر علیہ السلام ته راغلی وي، وایي 26,000 کرت جبرائیل علیہ السلام د قرآن دپاره راغلی دی. 6,000 کرت پیغمبر علیہ السلام ته جبرائیل علیہ السلام د قرآن راوړو دپاره راغلی دی. 22 کاله 15 میاشتې او 14 ورځې راغلی او 6,000 کرت راغلی. د قرآن پاک نازلېدل او د نور آسماني کتابونو نازلېدل لپاره الله رمضان مقرر کړی دی. د ابراهیم علیه السلام صحیفې دا په 3 رمضان باندې 3 تاریخ د رمضانو ابراهیم علیه السلام ته صحیفې ورکړل شوې. تورات چې دی نو دا په 6 رمضان او انجیل په 14 رمضان، زبور په 18 رمضان او قرآن پاک په 23 رمضان نازل شوی. وما ادراک ما لیلۃ القدر، تا ته څه پته لګي لیلۃ القدر څه شی دی؟ لیلۃ القدر خیر من الف شهر، یو لیلۃ القدر د زرو میاشتونو ډیر بهتر دی. تنزل الملائکة، نازلیږي عام فرشتې، والروح او روح هم نازلیږي. روح نه چې هر یو شی د الله مراد دی، مختلف اقوال ذکر شو. فیها په دې شپه کې باذن ربهم، په اذن د رب د دوی د خپل رب په حکم باندې نازلیږي. من کل امر سلام، من کل امر سلام، بكل امر سلام. من پمانا د باره په هر یو کار باندې چې هغه د سلامتیا کار وي. یعنی فرشتې په لیلۃ القدر کې راځي او په دې تمام راتلونکي کال کې چې د تقدیر کم کارونه واقع کېدونکي دي هغه ځمکې ته راوړي. من كل امر سلام، نو دا حرف من فمانا دا باش. او بعض مفسرین من كل امر سلام د دې تعلق
دا وایي چې دا شپه سلامتیا ده د هر شر او افت او د ناکاره څیزونو نه سلامتیا ده. نو سلام سره متعلق کړی ده، سلامون سره متعلق شوله، سلامتیا ده پکې د هر قسمه شر نه. او سلامون دا عبارت دی د سلامتیا نه، هي سلامون په دې کې ټوله سلامتیا او خیر دی، د شر پکې اړو نوم نشته دی. هي حتی مطلع الفجر، دا شپه تر دې ده چې سحر شي، صبح صادق راشي، نو تر هغې پورې ده. نو د لیلة القدر دا برکات او دا فضیلتونه یو خاص حصے د شپې پورې مخصوص نه دي چې ماښام به فضیلت وي یا ماسخوتن کې به وي، پېشمني کې به وي، سهاربان سره نه نه، د ماښام نه تر سهاره پورې ټوله شپه خیر او برکت دی. دا شپه د زرو میاشتو نه افضله ده، یعنې 83 کاله او 4 میاشتو نه افضله ده. نو په دې 83 کاله کې به رمضانونه او لیلة القدر نور نی راغلی، نو بیا به حساب کتاب څنګه کوو چې په هر کال کې لیلة القدر راځي، نو یو شپه د 83 کالو نه افضله او په هر کال کې لیلة القدر راغلی، نو حساب کتاب موږ نشو کولی. نو دا یو اشکال دی. د دې جواب دا دی چې دا زر میاشتې هغه یادې چې هغې کې لیلة القدر نه وي، نو هغه بې لیلة القدر زر میاشتې د هغې نه یو لیلة القدر افضل دی. یو سوال دا دی په دې ځای کې چې لیلة القدر پاکستان کې یوه شپه ده، سعودي عرب کې بله شپه ده، او په نورو ملکونو کې بله شپه ده. نو دا لیلة القدر خو بدله را بدله شوله. نو دا برکت به چاله ورکوي؟ هغه چې په عربو کې لیلة القدر د هغې له بیا ورکوي، که پاکستان کې لیلة القدر د دې له بیا ورکوي؟ دا برکتونه به چاله ورکوي؟ په مختلفو ملکونو کې اختر هم بدلېږي، روژه هم بدلېږي، نو لیلة القدر هم پکې بدلېږي. وی د دې جواب دا دی چې د هر ځای د فیصلې مطابق کم لیلة القدر او دا فضیلت به په هغه شپه دی. د سعودي عرب علماو فیصله وکړله چې لیلة دا اختر د فلاني ورځ باندې دی، هملته کې د اختر فضیلت هلته الله ورکوي. پاکستان علماو دلته فیصله وکړي په فلاني ورځ باندې روژه ده یا اختر دی، د هغې مطابق دلته کې کار کېږي. نو د رمضان لیدل هلته کې یو شپه وشو، دلته کې بله شپه وشو، هم په هغې باندې الله فرض کوي چې په 28 رمضان، چې په سعودي کې کوم 28 رمضان دی هغه فضیلت هلته په هغې ورکړی شو. پاکستان کې چې کوم 28 رمضان دی او شپه الله مقرره کړه چې 28 ده، پاکستان ته بیا په دې کې ورکړي. که په دغې پوه نه نو دې ته وګوره چې په مشرق کې سهار شو، د سهار بانګ وویلی شو، د دې بعضې ملکونو کې 9-10 ګنټې پس سهار کېږي. نو هلته د سهار فضیلت هغې وخت کې و، هغه فضیلت په مزه مزه را روان و راته نو 9-10 ګنټې پس دلته راورسېده. اوږده خبره وپرېږدو. پاکستان کې ماښام شو، فرض که په 7 بجې ماښام شو، نو د ماښام مونځ دلته راورسېده او لیلة القدر دلته شروع شو. په سعودي عرب کې خو هلته لوړ اوچت ولاړ دی، نو هلته لیلة القدر کم دی، هلته خو نشته لیلة القدر. پاکستان کې په 7 بجې ماښام شو، نو لیلة القدر دلته شروع شو. سعودي عرب کې به 2 ګنټې پس لیلة القدر شروع کېږي، ماښام کېږي به. نو دا فضیلت دی دی نه داسې روان دی. نو 2 ګنټې پس سعودي عرب ته ورسېده. نو دا سعودي نه چې کوم اقوا قبلې اړخ ته دي، هلته بیا مازدیګر دی، نو په مزه مزه هلته روان دی. په ټوله دنیا د لیلة القدر فضیلت به ور رواني ورسېده. یو بنده وی نشم پاسېدی، ناراسته یم،
زب ليلة القدر راته ښه معلوم دی خو پاسېدی نه شم نو دې بنده چې د ماسخوتن مونځ وکړو په جمع باندې او د سحر مونځ یې په جمع وکړه د ټول لیلة القدر را لاندې کړ فضیلت دلم خدای ورکړ ناراسته ته پکې خدای دونه فضیلت ورکړ وی ښه راته پته را چې لیلة القدر نن دی خو نشم پاسېدی نو لټان دي نه پاسي دا ماقام ماسخوتن مونځ خو دې په جمع وکړي د سهار مونځ خو دې په جمع وکړي که نه نو چې دا د جمع مونځونه ماسخوتن او سهار وکړو وایي دته لیلة القدر ثواب میلو شو ځکه وی حدیث مبارک کې راځي چې د ماسخوتن مونځ په جمع چا وکړو نو د نیمې شپې د قیام ثواب یې موندو او چې د سهار مونځ یې په جمع وکړو نو د پوره شپې د عبادت ثواب ورته ورکړی شو نیم په یو شو نیم په بل شو د دې شپې څه علامات دي د لیلة القدر وی علامه دا ده چې په دې شپه کې د دې بنده د زړه داسې نری نری کېږي او هسې وله جړا ورځي دا د دې شپې علامه ده او چې کومو ځایونو کې اوبه ترخې وي نو په هغه ځای کې په دغه شپه چې څوک اوبه څښي نه به خوږې لګي او د سهار چې لور راخېږي نو دا شعاګانې به داسې مدم مدم وي ځکه فرشتې واپس اسمان ته خېږي نو دا د لور د شغلو تابع مخامخ کېږي نو دلته د لور شعاګانې داسې مدم مدم را روان دي او دا مه وایه چې د شپې پکې را پاڅېدو نو د اونې په سجده پرتې وي اونې په سجده وي دا خبره پکې نشته دی اونې هر وخت سجدې کوي خو زه ورته پې نه پوهېږم د دې عوامو څه خبره روي چې لیلة القدر کې ښځه خاوند را پاڅې وی کتله ونه را پروتې ده وی سړي ورته وی چې دا را پروتې نه دا سجده کوي ښځې ورته چې نه دا را پروتې ده وی څخې ګرځېده را ګرځېده نه ښځې هغې پورې ورته وی سړي ورته چې مه کوه دا په سجده پرته سهار به ګورې پاسې نه وی دا را پروتې ده نو څخې یې وه پورې وته وی سهار چې دوی را پاسې وو نو خو د سجدې نه پورته شو نو څخې پکې دعا ده دا غلطې خبرې دي داسې نه ده چې ونې سجده وکړه او را پرېوتې وه ونه غنه هر وخت سجده کوي هر وخت ذکر کوي هر وقت تسبيح وي ولكن لا تفقهون تسبيحهم وتصحين فيه انا انزلناه في ليلة القدر بشك من نازل کړي قرآن په ليلة القدر کې وما ادراك او تا تصفت لگی ما لیلۃ القدر کہ لیلۃ القدر سے شیری لیلۃ القدر خیر من الف شهر لیلۃ القدر دیر بہتر دی نظر میاشتنا تنزل الملائکۃ نازلیگی عام فرشتی والروح او جبرائیل علیہ السلام هم فيها پریش پک باذن ربهم فحکم دقل پروردگار من کل امر سلام پہر یو کار سلامتی سرا هي حتى مطلع الفجر تردی چ صبارا وخیجی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين